تیره جمعه د دې میاشتې په مناسبت مې درته د ابراهیم علیه السلام سبا د خبرې کړې وې چې په زندګۍ کې په انبیاو باندې ډېر امتحانونه راځي او بیا خصوصا په حضرت ابراهیم علیه السلام یو څو غټ غټ ازمایشونه امتحانات راغلي دي. په هغې کې د بعضو امتحاناتو تعلق د دې ذلحجې سره دی کوم ته چې د لوی اختر میاش وی را روانه میاش. نو ما ویلو چې ابراهیم علیه السلام سره د خپلو دواړو بیبیانو شام ته ورسېد. دې دې پورې مې خبره کړې وه یو دې دې یو ورسره به خپله مشره بیبي ده چې د تره لورې هم ده حضرت ساره رضی الله تعالی عنها او یو په لاره کې د مصر بادشاه چې ورته کومه بخشش وکړو څوک وی لور وه د بادشاه او څوک وی وینځی وه بیبي هاجره یو دا وه. اوسېدل په شام کې کوم ځای نن سبا چې بیت المقدس ورته وایي پخوا دا علاقه ټوله په شام مشهوره وه. الله پاک د شپږ اتیاو کالو په عمر کې حضرت ابراهیم علیه السلام او د کشري بیبي له بچی ورکړو. عمر کې بعض علما سه اختلاف کوي خو شپگت یا عمر عموما اکثر علماء ذکر کوي. اسماعیل نومی ولکی خود بعض علماء وی چې دا د عبرانی او د عربی نه مرکب لفظ دی چې الله ته به سوال کوون وی اسماعیل په عبرانی کې الله ته وی اسمع زما دا خبر قبول کا دا زویرا لراکا الله رب هب لی من الصالحین الله ما ته یو صالح بچی وبخا. نو چې دا به وینو اسمع اسمع معنا د ما دا خبره واوره یعنی دا خبره د ما ومنه الله قبول یې کا ایل الله ته وی په عبرانی کې بچی الله ورکو نومې ورته ومغه اسماعیل کې خوده. ما ویلو چې عموما د دوو بنو مینځ کې جګړې راځي جګړې شروع شوې او بیا د دې بچې مو د مشرې بیبي بچی نو هغې حضرت ابراهیم علیه السلام باندې شرط لګو چې زه دا یو ځای نوسو. ابراهیم علیه السلام ډېر انتهایی صابر و قرآن کې الله په خپله صفت کوي ان ابراهیم لأواه حلیم الله تبا هر وخت آه آه کول زاری به کول فریاد به کول ډېر انتهایی صابر دی. عقلمند معنیم ده او د صابره معنیم ده هوښیارم او صابرم. اوس په دعاو کې حیران دی چې خدای سوکم مشره بیبیم نشم لرکولې ځان نه قربانی یې کړې ده ما چې سنگ وطن پرېښود دیم را سره وطن پرېښود مور پلار دیم قربان کړل وطن یې قربان کو دا دومره لوی مزل د عراق نه شامه پورې دا دی برداشت کړه ما سره دا هم نشم پرېښودې او کشره بیبي د عمر یې کم دی بادشاه را بخلې ده او بچی دی ورسره اوس خدای هم نشم قربانولې دا به څه کوم. نو الله سره یې مشوره وکړله الله حکم ورکړه دا دویم امتحان شروع شو. یو هغه امتحان و چې اور کې وغورځولې شو بل هغه امتحان و چې د مصر بادشاه په بیبي حمله وکړه دا دریم امتحان دی دا سخت امتحان دی. الله وته حکم وکړه زه دا بچی دیم والو دا کشره بیبیم زه درته یو ځای ښیم دا لرې که یو بل نه دومره یې لرې که چې د یو بل عوام پرې نه لګي. ځان سره یو بتکي کې اوبه واغېستې یو تیلی کې خوراک ستوان کجورې واغېستل هر څه خوراک شو او دا کشره بیبي او دا ماشوم بچی یې په اوخ باندې سواره کړل او روان شو. دا الله هدایت دی پیغمبر ته الله هدایت کوي. یا علما سو کوئی چې جبرئیل علیه السلام به ورته لارې ګودرې ښودلې خیر پیغمبر ته وحی کېږي دا څه لرې خبره نه ده
را روان دی د شام نه موجوده چې کم دی بیت الله د مکه مکرمه دی ته را رسیدل. دا شاړ او دشت علاقه وه اسم پینو. بخاری شریف کے راضی ہے نہ سوک جواب کون کے نہ آواز کون کے سو کم نو آبادی پمیلو نو پسلگو نو ملا آبادی نشتا پسلگو نو ملا نہ انسان شتا او بنشتا چی او دے کی او بنی التب اسی گی سوک سنگا نو بشتا نہ سڑک شتا لنلار شتا اسم نشتا. سخ حالت تے دا چے کم دے موجودہ بیت اللہ رے دے سرخوا کی او اون و شاڑا اگا اونا چه پده دشت و شار و زمکو که زرغونی گی دغسی و اونا وان دا اللہ پا حکم بانده ہے اگا خپل بی بی اگا بچی دا اگا اونی لانده که نول. بلکه بعض علماء وی چی اوخ بلخوانت هم دا قضای لراغی دوی دا اوخ شلل و اگا هم اگا قضای که ناست نتلا اللہ دا طرف نوحی و شو چی هم دا قضای زیده او دا بچی دیم دل تپریده او دا بی بی دیم دل تپریده او دا خوراک ور تکیده تزخ پل شام تا دا ٹک دا چیف دا پیغمبر پا اللہ پورا بروسه و اعتماد و یقینی او دا ابراهیم علیہ السلام اعتماد یقین خود دیر مضبوطو. اللہ قرآن کی فرمائی لقد آتینا ابراهیم رشده من قبلو وکننا به عالمین. ما شموالی که دل ما هدایت ور کرده دا هدایت لوی مرکز دا انسان زلده زلتا چکم هدایت ورکلی شیغی تا یقین و ایمان وی ایمان مضبوطو یقین مضبوط تی پا اللہ خو فطری تا قادارا چه انسان بانده غیبتا و یرخام خارازی او خفگانم رازی بچی ایم که خودا بتا کی ایم که خودی تیرا روان شو بی بی خو پویشوا چه دا خودمون یوازی پری خود اوخ محاری و نیو را روان دی اس سے کم زی مروا دا باب المروه پا دی سایڈ بانده رووتا و دا چه کم دا مدینه چه مکی مکرمی مقبره دا جنت المعلا و تا وی حجونم ورتا وی پا دی طرف را روان شو. بی بی ور پس را روان شو آواز ور کئی ای سڑی امونگ دی چا تا پریخو او تا چر تا دی زمونگ نا او دی ماشوم سر بسکو ما دی بچی سر سوکم دا لکون دی خورا خلاص سی تا چر تا دی رازی بیا نرازی من یوازی پر دی سکے جواب نور کئی نیغ روان جواب نور کئی. ولی ابراهیم علیہ السلام رحم دل وڑی رضیان چی کزم مخکوم خمالم جالا رازی دا خزاسم دل منہ دنو بیا با نورم دل منہ شی نو غگ نکی روان دے چه سڑی بانده غمی و دزل غمی دا آقا دا خلینا خبرم نخیجی روان دے دا بی بی والا بیا بخاری شریف کی حدیث دے امام بخاری سوزای دا حدیث روڑے دے بیا آواز ور کئی منگ دے چاہتا پرے خود اخیر زبا دے ماشوم بچی سر بسکم تازے آوازی پدے دشت و بیابان کے پرے خودم. بخاری شریف کے راضی دا سی دشت و بیابان چی مرغی نشتا نو انسان خوسکے مرغی نشتا ولی مرغان دو بول رازی دا غلاقی که او بنشتا چه او بنشتا نو مارغان دا غلطا سکی حیوانات سکی اے سم نشتا پا ملونو نو یوازی لگا دا تند دا یر دا حیوانات را نشی زمری یا نور سا درندگان را پس را نشی دا بز سکو ما دی غگ نکی بیا روان دی اگه بیا ورمن دکلی موجوده چه کم باب المروای دینا لگونده چه وولی دل دغا ده مخی ده حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ کورو اس اگه کور نشتا ختم شوی ده تاریخ لیکی دقا زی پور ور پسی ده منده والا اخیر که لمن نکلک رونی وو اشاد لمن ایسریا تا تاویم کن زمان خبر نوری تا مونگ چا تا پریده او دا تسکی مونگ سر دا بچی سر سوکم او ما سر سکی عمرم کم ده او ما شوم دیدی سر بزر سکم تا نگوری دیتا دی علاقه که سوک تی رشتدار نیشتا پردیخ پل نیشتا سکه غگ نکه یا خیره که بی بیو خیارا وی اللہ امرکا اگه تا خوبتا وچه دا خدای پیغمبر دی او دی چه سکار که دا اللہ پا حکم میکی وی آیا اللہ دا تا حکم کرده دی ابراهیم علیہ السلام دا سر دا سی علاقه اور خبری نشی کول دلمن دی دلمن خبری نشی کولی سره اولا قون و چه سره اولا قونو لمنه و تپری خودا ده بی بی ایمان تیم گورا وی خچه اللہ ویلی دی اللہ لا یدویعونا من بنا زایا کئی
چره بمون الله ضایع نکی جون دې پیغمبر سره تیر شوی دی. پیغمبر سره جون تیر شو نو ایمان بم هغه سی وی چې کم پیغمبر والا ایمان دی هغه سی خو بیا هم نشي کېدی ورنږدې بی صحبت اثر لري. ډېر خلک یي چې هغه د نیکانو خلکو سره جون تیر شي خو اثر وانه لی. نوح علیه السلام زوی دی د پیغمبر زوی دی اثر یې وانهغست. د لوط علیه السلام خزره د پیغمبر بیبی د خو اثر یې وانهغست. قوم چې څنګه هلاک شو هم ورسره هلاکه شوه. د نوح علیه السلام زوی هم هغسې قوم سره غرق شو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم تره دی ابو طالب او د نبی علیه السلام پرورش یې کړی دی اثر یې وانهغست. بیبی اثر واغست. بیبی هاجرې اثر اغیستی دی. وی خا الله بی دی بی او الله لا یضیعونا الله به مونږ چارې ضایع نه کړي. زه په مخه دی خا زما په الله یقین دی. واپس راله کېناسته ابراهیم علیه السلام چې لږ اخوا چو چې دا خپل بچې او بیبي ورته نه ښکاري یو غونډۍ ته وخت او الله ته مخ کړی او ډېر په دردناک آواز د الله نه سوال کوي. قرآن کې الله فرمایي ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع. الله په یو دشت و بیابان غیر کاش طلاقه کې الله ما خپل بچی پرېښودل. الله اهل و عیال مې پرېښودل. اسم نشته الله. فاجعل افئدتا من الناس تهوی الیهم. الله څوک ولا راوله ما ته خو ستا اډر دی زه قوتې لاړم شام ته خو الله څوک ولا راوله. پروردګاره یوازې به دا څه کوي دا غریبانه دا پیغله ښځه به څه کوي او دا ماشومو سره پروردګاره څه کوي ګیله نه کوي الله نه چې ستا په حکم نه دا الله په حکم کې رد راولي چې الله ورته دا ځای یاد کړه. دا نه وایي چې خدایا خیر دې لږه ګزاره راسره وکا همدې شام کې بې اوسم یو بل نه مې داسې یو پرلنګ لرې کړم یو کور به یوې له جوړ کړم بل کور به بلې له جوړ. الله داسې نږدې بلکلي ته به بودم چې څوک سړي خو پکې وي که نه. نه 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 عشق دې ته وایي چې عاشق تماشق وایي دا کار وکړه نو ها چون چرا به پکې نه کوي. عربی کې ورته لیمه وایي مونږ پښتو کې ولې وایو ولې به نه وایي لیمه تأمرونی دا ولې دا حکم کې دا به نه وایي ولې دا ولې ټکي پکې نشته. عشقانه بیماری کې ولې ټکي نشته. الله حکم وکړه داسې کوه ډېره ښه دوه رکاته مونږ سار کوه ټیک شوه ماسپخینې څلور کوه ټیک شوه ماښام یې درې کوه ټیک شوه. دا پکې نشته چې دا دوه ولې کوم او څلور ولې کوم او درې ولې کوم. الله حکم دی بس خدای ته پې خوشحاله دی کوم. نو ابراهیم علیه السلام دا ویلی شو درخواست کولی شو چې الله تا خو ماته اډر وکړو چې دا دشت و بیابان ته بوځه پروردګاره دا به څه کوي هلته دا بچی به څه کوي خدایا ماته دا حکم بدل کوه لږ نږدې دی راته وخا چې هلته بوځم چې زه خو له نږدې ځم راځم کنه. نه الله اډر وایي ډېره ښه ده را یې وسته خو چې ځي روانېږي تاسو خپله سوچو کې پیغمبر دی ایمان مضبوط دی یقین کلک دی لیکن اغا فطری تقاضا ده چې دی غریب به څومره دړمن رواني د ده په دې زړه به څونه بوجو بوډا سپینګیر یم دی. بیا داسې هم نه ده چې ګنې ځوان زلمی دی زړه یې مضبوط دی دغه وخت کې دی ماشوم بچی دی شپږ اتیا کالو کې شوی دی ممکن د اووه اتیا کالو یا اته اتیا کالو عمر یې دی بوډا سپینګیر خپې لاسونه لچېږي سپینګیر یم دی. دې وخت کې ورته تاسو خپل اندازه ولګوئ چې ماشوم بچی ښځه په بیابان پرېږدي دا هر څه یره کېدی شي او دې ته روانېږي چې څومره یره به یې په زړه کې څونه ټینشن به یي او څونه پریشانی به یي چې خدایه څه به کېږي. نو زر والا ګیله نه کوي د الله نه ربي انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع. الله سلم پرېښودل خدایه او سوال ده نه کوم دا نه وایي چې خدای ته حفاظت وکړه. عجیب الفاظ وي ربنا لیقیم الصلا خدایا ته پې خپل عبادت وکړه مونځ ته مایل کا کدي ستا عبادت وکړي. الله ورته ویل چې دلته به یو کور جوړومه الله چې هغه کور کې ستا عبادت وکړي. فاجعل افئدة من الناس تهوی الیهم خدای څوک بله راوله
افئدتا من الناس علماء دا من لفظ عجیب لفظ دے سخلق ولا را ولا سخلق کدا من نوی ویلی دا دنیا خلق بطول دا غلطا بیات لیل خسور شو گورا فجعل افئدتا من الناس اگا وقت کیسو کم نو دا مکی خار دے گورا سونا باد دے تمیلونو آباد خار اور دنیا خلق اور روان دے چی زینشتا مکا کے جمعہ ڈک دے لان دے چتون دے خانے ڈکی دی نو ورپسے لنبے چا ڈک دے نو پسے دویم چا ڈک دے نو درم چت ورپسے ڈک دے نو بار بایان بانون ڈک دی نو دیر وزو کے خلق پس لکونو باندے بار منزو نہ کرے او یا لکا تیا لکا خلق را غن شی دا یواد دی وقت کنا پا رمضان کیم او مخ کی با دا رمضان او دا حج نه علاوه پا نور روزو کسی گزارا که دا خلق بکمو او ساغ خط شی ختم شو دا ابراهیم علیہ السلام دعا دا او دا کال پا کال زیادی گی کال پا کال اغا زمانه کی لگو بل که زیاد شو دا نبی علیہ السلام زمانه که اغین زیاد شو ورپسی اغین زیاد شو ورپسی اغین زیاد شو قیامت پور روانه دا سلسله روانه دا فجعل افئدتا من الناس اللہ دا خلق زلونا دا رامائل کے خو من الناس دا ٹولونا دا بازو خلقو من نوی راغلے نو بیا بوی سوک پاتی نو ٹول بتلل او بلکہ زما ذہن کے اٹھے کے راضی فجعل افئدتا من الناس زل ذکر راغلے دے دا وجود ذکر بیام ندی راغلے نو کسوک زینہ خوڑا بیا مائل دے دار چالکے سوچ دا دے چلارے تهوی الیہم خدا کی ولا ورزی ورزقهم من الثمرات اللہ یو بتکی میں وہ تپریخے دے دو بو اور دا سی یو بوٹے گندے تیلے میں وہ خوراک پریخے دا خدا دا خلاصی کی یو گروس کے بخلاصی فرزقهم من الثمرات میوے والا خدا یا ورکا غنم جوار سوالم والا نہ کئی غنم ببیا سجلن دے لوڑے امید کئی بوڑوڑے بدی پخائی جوار بس پا میچنو پسی گردی او میدہ کئی با روڑے با تے پخائی او اور بولا گوری او غخی بولا گوری او خپیتی بولا گوری نفج ورزقهم من السمرات خدای میوے ورکا میوہ دا سے شیر چے نی اگا گلو تا ضرورت شتا او نی ان گولی ترکارے تا دخوراک ضرورت شتا میوے والا خدای پاکا ورکا او نپا اگی کی میچنو تا بل سا عمل تا ضرورت شتا وارزقهم من الثمرات میوے ورکا اگر دعا قبول ہے نن راشا مکہ مکرمہ کے دا دنیا میوہ پٹولا دنیا کے دا سے میوہ چھے دنیا پا گوٹ کی ریوی نالتا با موجود ہے منڈے دا مکہ مکرمہ تلالم یو مرگری بوتلم چھے میوہ قتل ماوی خدای نو ابراہیم علیہ السلام دعا قبول ہے نو یو شے دا سے سو سو قسم کی لی دی نو یو قسم ندی سو سو قسم سیوان دینو سو سو قسم انگور پراتے دینو انزر دا سے تازہ دل تمنگ پا دے بانڈو میں ارو کہ جدے انزر اوبوٹی دینے مونو تازہ پا ڈبو کی بن اعلی قسم تازہ انزر پشم پہ دے پاس اپروت تے انزران سو یو قسم نا سو سو والا والا وقت کٹ انزران پراتے دینو نشپاتے پراتے دی در دنیا یو یو شے دا سے شے نشتا چے التکی نی دا سے میوہ پہارا زمانہ کے سٹرابری دو بل شے دو بل شے دو بل شے دو او دا مختلف ملکونو دا دا امریکی میوہ دو دا دا چین میوہ دو دا دا پاکستان میوہ دو دا دا مصر دو دا دا ترکی نراغ دی دا دنیا قسم قسم میوہ دعا قبول دا منتگران دا غیتا بیاردانم دا پینزر روپے چی ور کی دم رکاٹرم رو چت کی منتگران دا پینزر روپے نا دیرے جوڑے شوی کنا غیتا پینزر روپے دی دا دو درے سو روپو میوہ چی والی موٹر ام نشی اوڑے دمرا سامان پکی زیش ورزقهم من الثمرات خو صدا پار اللہ لعلهم یشکرون خدا یو ماده با پیدا کے چی کلا میوہ خوری او چکتے وی چی ور سروی الحمدللہ جستا شکر ادا کئی نا شکر ہے لینا خدا یا پاک که خبر دا ما اولاد که ناشکری وی چه میوه ورنکه میوه ورکا خو شکریه دا پارا دی دا پارا چه دا ما دا اولاد ستا شکریه دا که زمنان دی خبر تشارت چو چه خدای دا ما پا دی بچو که دا شکریه ما دا موا چوا دا دوی اکلالا او روان شو لال چه لال بی بی حاجری سر ما شون بچه پا غیق کری او پیولا ورکی او بخلاس شوی او چه کم خوراکو ام خلاص شو نو دا مور چه خورا خلاص شو نو پسینه که پی ختم شو پی ختم شو پا دی غریب تندرا لخو خپل خو برداش کئی
اوس بچی خو برداشت نشي کولی. اسماعیل ماشوم دی پی ورته واچو پی نشته جاړي هوګیم دی او تګیم دی چې د کوم سیز نه یریدل هغه یاره غالبه شو. خدای اوس بس کېږي بچی په ځمکه سملاو چغې وایي ماشوم اولی راولی ټوپونه وایي مور داسې بچی ته زړه کم ځای نی ویشي. او بیا دشت و بیابان کی زچی سوکی خو فریاد بہت ہو کہ فریاد والا ہم سوک نشتے انسانانو کے انہوں نے چینے وے یارا گورم دے مخامہ گھنٹے تھا انسان خودل تنیش تک کچرتے پلارا سوک دی او مالی او گھٹو بخورا کی دے بچی دا او صفا گھنڈے و تنیز دی نور گرونہ دے اخوا جبل ہندی دے اخوا جبل بی قبیس دے خدا گھٹ گھٹ گرونہ دے گیتا خطل گران دی او دارا کوٹ غندی غنڈی دا ورسر اخوا کی صفاقی توخت الحمدللہ حکت دا سی او خواب الخوا سک نست دا سی مخاما خورتی او بلا غنڈی دو فرلانگا کی خکارش و مروہ واتا ہوئی حل تزم که پلا رسو کی وچی کل دا دا دی غنڈی نا توخت نم دی بچی تا گوری او چه کل روان شوا دا دی غنده ننو بیام پشا دی بچی تا گوری چه بچی خوبا می مری خواستی مری زا واس خوبا نورم کنه دا سخته نو لار که پکی او خوال غنده او با پکی نوی خوبارانی او با پی راتی اگه جوار او چه غیطا با کود شوا بچی با نخکاری نو منده بیکلی نو چه بیا با دا خوال نو خطا نو بیا بی پشا شوا بچی تم کتل او غنده تاو خطا نو ال تا گوری بیا سوک نشت بیا دا غسرال مرو صفاتا بیا مرواتا او چکره و لگوله میانس که خوال که منده ویو بیا عام رفتار باندی دیو چا تا بچی پسی گوری او چه دا مروه غنده تا سنگا او چغا وی چه صفاتم رسی و مرواتم رسی نو آوازم کهی اے خلقا که سوک زما دا آواز او ره اللہ دا پارا خدای دا پار ما شوم بچه دی را سرا زمان مددو کی دلتم چگه و یلتم سوک دی چی مددو کی بید اللہ بید اللہ نا فریاد او ریدون که داس موقع که پشتا نشتا اونا بغیر دا اللہ را سوک امداد که اون کشتا چی مروه تاو رسیده نا آوازی وارید چی آوازی وارید نو دا زند سر سوچ کهی سوکه اے دا اللہ بندہ سوکی مالا چا آواز راکا نو بیا والا بیا آواز وارے دنو دا بیا غلشوا او دی خپل زان سر سوچ کئی بعض وقت سرے دا دی خپل وجود دا حس ماسوسائی او دا دی خپل وجود دا شور دی وگونو کی بنگ بنگ ون دی ماسوسائی نو زان تا وی چی آرام سر شما چی دا آواز وارو سرے نینی خوا آواز باندی پوشوا چی دی خوا توجو پیدا شوا دا ما شوم اگا دا غم قلار دی او چی وی قتل دی ما شوم سر سره ناست دی پا یرام شوا او پا دی سوچ که مرار چی دا ما شوم دا آواز بن شوی دی مر دی او سره سکی را روان شوا چرا لما شوم لرو رسیدلا بعضی علماء لیکی چی سره غیب شوی و سوکوی ناغ سری ولا آوازم ورکل او دا جبریل علیہ السلام دے انسان پشکلو آواز ورک چی فکر مکاوا اللہ بتا چرتم نزایا کئی دے دے کی بستا پا دے بچی خدای او کور جوڑائی او پا دے دے کی با اللہ ستار دے بچی دے نسل خورائی اس غم چی ہونا کی او سو کوئی چی نا کم وقت دا راتلب یا غیب او خو جبریل علیہ السلام راتلو سرا خپل وزر باندے لگا غزے ہوا او بابا کی پیدا شوی یو با پیدا شوی بعض علماء لیکی و جبریل علیہ السلام پا خپل لپا و برا واقشتی او اسماعیل علیہ السلام لی پا دا خلکی واد چون ویسا سولی پا خلکی او تلار اگا خلی تا خوب ورورا سیدلی اگا قلار شو مور چی سنگرالا زر زری بنده واد چولا و پلپ و لپا و برا لیغا مشکیده چی و سرا و بتکی باقی که چی چی دا و برا نا خوری نشی لگی غندی و بدی او دا اون بیگی خوری را نشی نو لگیا دا اغا چی کم مشکیزه و سره دا اغیت زر در دککل خلی ولو ترلا او لگیا دا بنده و تا چی او برو رو رو چتیگی او برا خودکیگی رو رو او دا و ترو رو بنده اچی بنده اچی چی دا او برا نخوری نشی. نبی کریم صلی اللہ علیه و سلم فرمائی
يرحم الله ام اسماعيل وي الله دې اسماعيل په مور باندې رحم وکي کچرته دې دې او بو ته بندې نه وي اچولې نو نن به د زمزم او بو د دنیا ګټ ګټ پورې خلک سیراب کړي زم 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 نه بندشه بندشه تا د زمزم او بو د اسماعیل علیه السلام د خپو هغه اثر شو چې هغه وخت پیټه کولې او د جبرئیل علیه السلام د وزر اثر شو او داسې برکت یې اوبه الله پیدا کړې چې نبی علیه السلام مبارک فرمایي الزمزم لما شرب له وی چې کوم مقصد له زمزم چا اوس کړي الله به هغه مقصد ولې پوره کوي او یو بل حدیث کې راځي چې بے د مرګ نه علاوه د هرې بیمارۍ علاج دی د زمزم اوبه او په ټوله دنیا کې اسمانونو کې په جنت کې د زمزم د اوبو نه بهترې اوبه نورې نشته دی حتی علما لیکي د حوض کوثر د اوبو نه هم دا بهترې دی ځکه د نبی علیه السلام مبارک شق صدر چې شوی دی چې سینې ول شلول او انزل یې زړه مبارک ورته نو ټول سامان یې د جنت نه راوړي اوبه د زمزم استعمال شوي دی نو که په جنت کې هم د دې نه بهترې اوبه وي نو بیا باید چې د جنت نه ول اوبه راوړلې وي فایدې په کې داري چې تنده دې ختموي لوګه دې ختموي ډېرو بزرګانو په تجربې کړې دي شپږو شپږو میاشتو پورې هغې خوراک نه دی کړی صرف د زمزم اوبه استعمال کړی دي او د زمزم په اوبو یې ګزاره کړې ده صرف د زمزم اوبه غذاییت پکې دی د میوو اثرات پکې دي د ډوډۍ اثر پکې دی د کم چې د دنیا د انسان وجود ته د کمو طاقتونو ضرورت دی اپکې شته د زمزم په اوبو کې او رو رو رواني دي نو داسې خاصیتونه د زمزم په اوبو کې نه پکې شګه راځي نه پکې خاله راځي نه څښاک کېږي په دې باندې یو ځل په اخبار کې سوال راغلی و هغه سوال چې ته بار ملکی اخبار کې بیا زموږ د اخباراتو دې نقل کړی و چې د زمزم اوبو کې یو دا دی چې دا چینه وچیږي نه د اوبه وچیږي نه دریم دادی چې دغه شګه خړه ناراضي دریم دادی چې دا ټول مرم پرتی وي نو دا ښاکیږي نه دا ولی څه چل دی پکې او بو کې د نورو کې چې لاس وې ک لاس دې نه میواله سمو د پس د وبد د لوګي کې واچوا نو ښا به شي بوین به شروع کی او دا خلق راوړي په ټپکو کې ګوتېم پکې وای لاسم پکې وي هغه ټپکې انزلیم نه وي او شلشل او دیر تیر کاله پرتی وي نسخه کېږي زموږ مولوی صاحب د الله تعالی په قبر انور نازل کې په 1956 کې د حاجي صاحب سره یو ځای حج ته تللی 1956 او د هغه ځان سره په هغه زمانه کې اوبه راوړې وې هغه زمانه کې ځان سره اوبه راوړې زمزم او زموږ یو رشتہ دارو هغې کره یو زمزمه پرته و د ټیم اوس په لاس ټک وي او مخکې به د ټیم داسې لوښي به و هغې کې وه نو یو رشته دار وفات شوی و نو هغې له هغه اوبه د زمزم راواغېستې نو چې ما هغې باندې م واچولې او باقي م لوښي کې واچولې صرف د ټیم خوند پکې و د ټیم خوند باقي ام اقه اوبه وې چې څنګه تازه د زمزم وبي چېرته 1956 او چېرته اوسنۍ حالت ته ګوره څښا کېدو والا نه دي هر وخت په موټر لګېدلې دي او په حرم کې دا سلویخ لکه 50 لکه خلک یې اسکی نورې اوبه نه اسکي همدا اسکي او نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې کله اسکې نو دونه ډېرې اسکې چې پختېم پرې راپړسېږي دام پکې نشته چې لږ اسکا ګورې یو کوی دی نه ډېر اسکا نو خلک یې د شفا په نس کې نو کوبو ته جت نی بیم اسکي سعودي حکومت ګلاسونه ورسره د پلاستیک خو دی کولر دی یخې بیلې دی تازه بیلې دی او سیب انختی وته دا خلک په یو ګلاس نه تګي مختګ نیم خو د برکت ته پاره اسکم تګي نیم خو د اجي سیب داسې ده کنه تګي نیم خو برکت ته پاره اسکم تګي نه دی خوشکی پیغمبر مبارک فرمایي ورسکا تګي باندې خوشکا چې جمعه ترازی اسکا وی طواف کې بیا اسکا ور ترغيبات ورکی د اسکلو او جناب دا لکونه خلق دي مدینه منوره ته روان دي په مدینه منوره جمعه د زمزم د وبو ډک دي
پجدا کې په جمعتونو کې زمزم وب پرتی دي په مدینه منوره کې په نور جمعتونو کې زمزم وب لیدلې دي او دا څومره حاجیان چې راځي دا په لکونو حاجیان ځان سره یو یو دوه دوه ټپکې را په وګړو پاکستان ته بنگلاديش ته امریکې ته کابل ته یو خابل خو وړي دا وب ختم نه شوي نه پکې خلل آله دا دومره وب دي یو ځل ځان زیدلې دي صرف د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې یو سر دا دریاب وب نورې راوړي دا دستونو د پاره سمندر دریاب دی هغې ته مشینونه لګولي دي او په هغې باندې ته مالګه وباسي او بسه پاکوي او هغه راوړي صیبه په هغې باندې اودسونه هم کېږي په بعضو یې لیکلي چې دا ګورې ل شرب فقط صرف اسکو دپاره دي او په بعضو یې لیکلي چې لا ل شرب اسکو دپاره نه دي دا صرف د اودس او چاره دام دپاره دي هغه د زمزم اوبه را پیدا شي کارو شروع رو بیبي مطمئنه شوه یو قافله په لاره تله جورهم قبیلې وتلې جورهم قبیلت له مارغانی ولیدل دغلته هغې ویل لکه مونږ خدا بخاری شریف کې راځي چې مونږ خو په دې لاره باندې بېرته یو دلته خو مارغان چېرته مونږ نه دي لیدلي اوبه نشته نو مارغه ده کمې راغلې تاسو معلومات کوئ داسې معلومېږي لکه دلته اوبې که اوبې خو د هغې ر خاله قره بیا مونږ پکې سارېږو هغه دا خانه بدوش غوندې خلک وو دا کم دغه والا چې وي څه نومې دی دا خیمو والا خانه بدوش خلکو هغه کسان تلل دقه دي چې د موجوده چې کوم ځای کې بی بی هاجره ناسته ده اونه لاندې اوبه دي ورسره چینه ده او دا بیت الله و خو دا روان شوی و سیلاب براته یو خوا بل خوا دا روان شوی داسې یو غونډی باندې بیت الله مبارک اثرات هغې ته یې تپوس وکړه دا ته څوک یې وې دغسې زه فلانکی یم ځان یې ورته درته ویلی زما خاوند د پیغمبر ما له کله کله راځي اوبه څنګه دي وي بس دا ماله خدای را کړي دي ټوله قصه یې ورته کړې ده هغه تللې دی هغه خپل قافلې والا ته هغې استاد الولې د هغې راغلي دي چې راغلي دي وایي که ستا خوښه وي مونږ به درسره دېره شو وایي بالکل دېره شي اپې خوشحاله شو شکر دی چې ماله خدای څوک راولي خو ګورې یو خبره ده چې کوي به اوبه تسکی خو زما به وي هغې غریبې ته خو پته وه چې زما د جون خو ذریعه دا ده او به زمای تاسو له بدر کوم خو غوري دا به ملک به زمای دې کې بس تاسو قبضه بنی غي وي بالکل ټیک ده هم خو به به سو کنه ویو او الله غیله پزله کې چې اسماعیل علیه السلام ما شوم ته وکړه الله غی پزله کې خدای پاک هغه زمې پیدا کړ مصلی کې هغه اصل عرب انت دې وښ ابراهیم علیه السلام وکاله کله راته بخاری شریف کې راځي دې خپل بیبي او دې خپل ما شوم خبر به وشت او ځان سره بس معمولی شیم راوړه دته به ورته پرېښودو او چې ویم کتل چې زما بیبي ته ماشوم ده خو رب العالمین د اوبو انتظام کړي نو مطمئن یم چې سری زوی راځي ماشوم ورو ورو لویږي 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 قرآن شریف کې الله فرمایي فلما بلغ معه السعی بل امتحان شروع شو د انبیاو زندگی د امتحانونو ده قال یا بني انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری چه کلا ده مندو ترلو شو بعض علماء دولس لیکی سو دیار لس کاله یادی اکثر علماء دیار لس کاله یادی خو عربی الفاظ دادی لما بلغ معه السعیا معه لفظ دی یو دادی بلغ السعیا ما شوم اسم منده وی نه معه پلار سره دتلو راتلو قابل شو پلار سره منده ترلو والی علماء وی ممن داده دولسو دیار لسو کاله دی الله سوکاری ابراهیم علیہ السلام د دې ذل حجې راتلونکې میاشتې چې را څورو دې پس برا وخیږي دې میاشتې په اتمه شپې خوب ولید خوب کې ورته الله دا حکم کوي چې دا بچیر حلال کړ الله اکبر سختو نه سخت امتحان شروع شي نو چې دې دا خوب راویښ شو دا اتمه د لوی اختر نه میاشتې اتمه ده ایتا یوم التربیه وی نو بعض علماء وی وی تربیه سوچ کول او فکر کولو تا وی دی پا دی سوچ فکر کولو چه دا خوب می سنگ دی دا خبانا غلط دا دا پیغمبر خوب وحی دی اللہ چی پیغمبر تا وحی رو لگی نو پا آغا پی پتا نساتی پا آغا یه پویای خبرای یه نو منا غلط دا چه سوچ کولو چه دا خوب دا خدای را طرف ندو که دا شیطان دا طرف نه پیغمبر تا شیطانی خوب نکی گی دا اللہ را طرف نی
او چې د دې خوب څه مطلب دی، نه په مطلب یې پیو ترویه ورته ولې وی یا خدا چې سوچ او فکر کېو چې دا زوی به څنګه لالوم، اډر د زوی دی څنګه به لالوم، په کومه طریقه به لالوم، څه به کېږي څه به نه کېږي. خو راجح قول بیا دا نه دی، ادا دی چې دا ترویه اوښانو سیرا به ولو ته وایي، دا چې په دغه ورځ باندې خلک مینا و رفات ته ځي نو په دې تم اوښان سیراب کی بیا په رفات او مینا کې اوبه نه میلاویږي. په دا نیمه شپه باندې بیا خوب ولیده، او دا لسم ورځ باندې بیا خوب ولیده، په شپه باندې خوب ولید، عمل پې کوي خو سوچ فکر کوي چې دا څه طریقه به کوم، زوی به څنګه لالوم. اوس ماشوم زوی وي نو زه د به حلال کړم، خو د دیارلسو کالو ماش هلک دی، مور سره به یې څه کوم، او دا به د حلالولو طریقه به څنګه یي. خدای پاکه بیا دا نه وایي چې الله دا حکم بدل کا، ور عاشق دی، دا نه وایي چې خدای دا خو سخت حکم دی الله دا بدل کا. مونږ باندې لږ تکلیف راشي ټینګیرې ورته نه شو، مونږ بیا د خدای نظاره شروع کړو، په کار هم دا ده چې داسې وکړو. مونږ هغه بره صلاحیت نه لرو کوم چې هغې کې صلاحیتونه دي. راغې او زوی سره مشوره کوي، بچی دلته خو دې راشه ځان لشه ځان لیکه د مور نه، یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک، بچی خوب وینم چې زه تا لالوم. نو فانظر ماذا ترا، څه سوچ وکړه څه دې خیال دی. نو دلته زمونږ دا طالبان بیا سوال کوي چې د پیغمبر خوب وحی وي او الله ورته ووایي چې حلال کړه، نو زوی سره مشوره بیا ولې کوي؟ وی مشوره دی له نه کوله چې زوی تیارېږي نو حلالوم، او که تیار نه شو نه حلالوم. مشوره دی دپاره کوي چې زوی مې په رضا آماده کېږي او که په زور. که په رضا آماده کېږي د حلالولو جدا طریقه ده، او که په رضا نه کېږي د زور خبرې، نو بیا به وله څه بل څه به خوب کې به کوم یا په زور به را دي څه به چل به کوم. او بل دا دی ورته پته وه چې زما زوی دی، د دې به زما د حکم او د الله د حکم تعمیل به کوي. فرشتو ته ښی دا خبره چې په زور مې ګورې نه دی لال کړی، زوی مې هم تیار دی. بچی ورته څه وایي؟ دا ورته چې بابا ای بابا خدای نه سوال وکړه د ما مرګ نه بچ کی، دا ما ولې لالې؟ دا نه وایي. او ته څه وایي؟ یا ابا تفعل ما تؤمر، بابا چې د خدای طرف نه څه حکم درته کېږي فوراً عمل کوه. او کالالول ډېر ګران دي، خو ستجدونی انشاء الله من الصابرین، ته به ما د صابرانو نه ومونې، زه به ډېر صبر کوم، زه به صبر کوم انشاء الله. ښه بچی داسې کوه، مور ته دې غږ مه کوه، او رسۍ م راواله او چاله م را چاله خو ده را واخېسته، خو رسۍ راواله ځنګل ته ځو کور مور ته وایي دا ځنګل ته ځو، بابا سره ځنګل ته ځم، رسۍ م راکو چاله م راواخېست. روان شو، دومره لرې لاړ شو چې دا اواز د مور وونري، دومره لرې به ځو، او دومره لرې لاړ شو چې هغه هوا دیم پا دی مور را نشی. نو مینا اوس خو غر کی سورنگ دی، نو لاره اسان شوی ده، مخ کی خو سورنگ نو، نو دری دری نیم کلومیتر انا زیاد مزل دی. چو دوی سنگ علال دلتا که شیطان را آگه، شیطان خو کوشش که رکاوتا چه بی بی حاجره لر آگه، پی تا خبره که دا زوی در تا کم خواب بوتو؟ وی نا، وی چرته بوتو، وی پڑه یولو او چاله ماله یولو لا، او سخکار بکی او یا با زنگل نخشاک مشاک برا اوڑی کنه. وی دا زوی دا لالالی، وی قمقلا دا سی بودا پلار، پیغمبر پلار او رحمدل پلار، او دا اسماعیل پشان دی زلیدون کی خشتم الغلر زوی، دا سی پلار با دا سی زوی لال کی. نو شیطان دلتا او خفیده وی ستا خاون وی که ما تا اللہ ویلی دی، خوی چه اللہ و تا ویلی دی نو حلال دی کی زپا مخدیخا رکی گا. مایوس شو که مایوس شراغ ابراهیم علیه السلام تا، ابراهیم علیه السلام تا ویده یو سلی پا شکل کراغی سکه وی غرز ده سده بی خبر شیم که دازوی الاله بی آو داول الاله، ما تا اللہ حکم کرده خوب کرا تا اللہ ویده پام کوا. خوب خو یو شان نی، خوب با این یو شان تا مطلب بی بل شانی، خوب با دلی دلی خدا، اللہ و دا مقصد نی.
نه نماز ما ته پترم دی مقصد دی اے دا ورته وی قابیل لگی شو او خپل لور حابیل ملک فقتل الله سومره خپه شو دنیا کې لوی انقلاب راوست قتل کې زوی وجنی داسې کې ابراهیم علیہ السلام متی زمو د قابیل من کې پرق دی قابیل د دنیا او د خدای لپاره زوی رور وجه او زه د الله د رضا لپاره دا بچی لالو بیا ورته وی لک سوچو که ګورې دا خبره داسې نه ده ماشوم بچی دی او که د حلال که بیا ګوتو له بس رانه شي بس کاڼی راواخېستو ښه مضبوط یو اوه غزارې پې په اوو کاڼو وکړل هغه خدای په ځمکه ننویسته دوباره والا بیا راغی په درېیم ځل والا بیا راغی اسماعیل علیه السلام ته موسوسې واچولې چې هغه کوم ځای کې په شیطان باندې اوه اوه غزاره درې ځله کړي دي او شیطان الله په ځمکه رک کړی دی هغه ځای کې سلی ولاړ دي اوس خو خیر سلی نه دي دیوالونه دي او دا خلک ورته شیطانان وایي غټ شیطان او منځنی شیطان او لومبنی شیطان دا شیطانان نه دي شیطان په هغه ځای جوړ شوي دي هغه ادا بس الله ته خوښه ده نو هغه د بی بی هاجرې ادام خوښه ده حاجیان به هلته منډې وایي اووه چکرې به لګی او هغه د اسماعیل د ابراهیم علیه السلام د شیطان د ویشتلو ادام خوښه ده نو چې اجال لاړ شي نو هلته کې په اووه کاڼو باندې هغه شیطانان ولي اصلي ولي د مینا میدان ته بوت چې میدان د مینا ته بوتو بچی اوس بس کو اوهو سخت امتحان شروع شو بابا چې څه حکم یې په هېڅ پروا نشته ته دې خوښه یې کوه بابا یو څو وصیتونه مې واوره باقي ستا خوښه ده یو وصیت مې دا دی چې چاله راته ښه تېره کړه هسې نه ته بوډا یې لاس دې وړه کې د خدای په حکم کې نه راستي رانشي نمبر ایک دویم بدا چل کے جزر بچال راک آگے سوچ بنے کے دا اللہ حکم دی مونگ دا خدای یو اس پکر مکاوا دا خدای پنوم قربانے گم پروا میں نشتا او دریم بدای کی دا اللہ سپیرا لما تلا تو مالا دا اللہ سپی او تلے دا ما پخوخا و سبابا دا اللہ فرشتے ہوئی چی دے جول پزور اللہ لکلے دے دا حکم بیا بدلی وی خبا با دا حکم بدلو ما وی زکا چی دی وقتی خوزه لاس پی نلقم و اسی نچی مره می زخمی چی وزه بی اختیار شما او لاس پی لقم نو بیا با دا اللہ پا حکم کتنا راستی برا شی او تلا لاس پی مکلک او تلا او بل بداو که چی دا کمیس پا ما نو باسه مخ که نو باسا دا کمیس در تاو باسم او چی ما کلا لاله دا مخ پا ملان دکه گواری بابا ولی دا زما یقین دی ته په ما ډېر رحم دلې که زما ستا سترګې سره یو بل سره مخامخ شوې نو ته ما نه شی لالولې او کمیس چې وباسې او کله زه بیا اوس وباسه وروستو چې وباسې دا به شلېږي نو مور به مې وایي چې په زور یې زما زوی وجلې دی اوس وباسه چې دا کمیس مې روغ مور له یو سي نه به وایي چې په خپله رضای وجلې دی او زما مور ته به زما سلام ووایي اسماعیل پتا سلام وای او ما ستانه بغیر علال زکه که استاد خود فریاد زیادی استاد فریاد دا وجه نه او زما دا کمیس با زما وینه که لون که زما مرت با زما سلامو که چه داد اسماعیل وینه دا چه یادی گی دا وینه بویامو پا دی تسلی کوا یو کتاب می کتا دیر عجیبه نفته لیکلی وی چه دا طول خبر اکڑی نو حضرت ابراهیم علیه السلام دا خپل بچه روچت او پا تندی والا خیری خکل که دا خیری پا تندی خکل که یو بڑا با پلار چه دا آقا دی وقتی دا دیار نسو کالو دی نو ابراهیم علیه السلام تقریباً سا کال کم د سلو کالو بای او دقا یو بچه دی بل بچه نشت من خدای لسو کلل دا سی از مایشونه دی اللہ پا بمگ نراود من سو کلل من پا دی خپل وجود که دا اللہ دا پار پیز من دونم زین اکلل من پا خپل مال که دا اللہ دا پارا پسالویختو که یو روپے ورنکلل
مقبل بچے پا گرمے کے ایئر کنڈیشن تو دک ما جمعات تا منگرانا وستا مقبل بچی پا یخنے کے پا فومونو کے سملو الخمون جمعات ترانا وستا لمن پا بچو دارا ہم دے اور دا ابراہیم علیہ السلام پا خپل بچی دارا ہم دے چے کب بچے علال شی خوچے دا مارب خوشا لشی نما اللہ خوشا لشی مومنن بچی پا دنیا خوشحاله کړل لام خپه کړ د دنیا د عیش و عشرت سامان د پلیتی سامان راوړو خپل بچو ته ږدو مونږ بچی نن د پلیتو په سامان خوشحاله کړل مونږ یې په دې خوشحاله و او ابراهیم علیه السلام وی بچی دې قربان شي حلال دي چې خوچې رب خوشحاله شي الله خپه نه شي داسې ازمایشونه سړی حیران شي نن به مونږ معمولی تکلیف راشي مونږ خدای ته د خدای نه فریاد کوو مونگ دا خدای نا گلی کو بیا او دی خشتم دیر زیاد تی اسماعیل علیہ السلام خوبصورتم زیاد تی او دا یو کم سلو کالو پلار لاسون رپی گی بڑام دی نورو چتے کا واغ آخیری تندی با دی خکل کا او بے لاسون اخ پیور لو تلل او چلی تی گو تکلی چتا چلے تے گتے کڑے اللہ پاسمان کے فرشتوں چہے جوڑے کڑے اللہ معشوم بچے دے او بوڑھا پلار دے اللہ یو ازمائش نہ دے خدا آیا تا سویم ازمائش دے پرور دے گا دا یو نہ دے دا بوڑھا بسین دا اقبل بچے لالے چغے کڑے فرشتو پا چغے برا اسمانونو کی فرشتے چغے ہوئی اللہ دا خدا رحم پہ اوکا اللہ دا ما بڑا با پلا بچی سنگا لے اللہ او اگر چالا اگر وقت کے راضی قرآن شریف کے اللہ فرمائی فلما اسلما وتلہو للجبین دعا لدہ اللہ حکم تا تابیدار شو او سمیں لاؤ جبین دا تندیدی اڑختا ہوئی دے علاقتا ہو دے بل علاقتا ہوئی پدے غال اسم لاؤ دبزوی دا وسیعت مطابق کمی سے اسپتے دے اگا معشوم وجود باندے نظرم لگی دا پلار بلکہ اور روایت کے راضی بھی بابا ستر کی وہ تر ازان لگ ورے چی کزما پا وجود ستا نظر لگی گورے بیادا تا قصہ گرانے گی حل تا فرشتے چگے ہوئی دل تا دے چالا راکائیں گے زور سرا چاڑ رکھا گی فلما اسلما وتله للجبین ونا دینا سنگری ان یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین اگر دینا جبریل علیہ السلام تا اللہ حکم اگر گڑ چے حابیل قربانی کرو جنت کے اللہ ساتھ فورا رسو فٹا فٹ ما دخبل ابراہیم او دا اسماعیل قربانی قبول اکلا او رسل اگر را رسائی او ابراہیم علیہ السلام جبریل دا آغا زین آواز کئی اللہ اکبر اللہ اکبر کہ آغا آواز کئی اللہ اکبر اللہ اکبر اسماعیل علیہ السلام لان دین آواز کئی جوش کے لئے دا اللہ حکم تا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ تعالی شریک نشتا خدای تلوی ستاپا وجد ازازان قربانی کوم اللہ تباوین قبولک پروردگار اسماعیل علیہ السلام او بیادی سور ورکی کار نکی شاڑا کار نکی تا مورخ لکی فزوی والآواز ورک بابا فما ازمائش مکا وچالا الول مرا کاغا فما ازمائش مکا وچالا الول مرا کاغا چالا نیغا کا اللہوی دا پیتلو لوخی دا چالی لاندے کردے چالی لزور ورکی چالی وچت اکلا زمکی لے رو برولا چالا ورطوی استو منم تخلیلی وقدر رب جلیلو منم تو پریکاوا و رب وی مپریکاوا قد صدقت الرؤیا تا خوب رشتو نکے انا کذالک نجزی المحسنین دیکھانو سرمک دا چل
دا دمر ثواب شو لکه جزوی دے لال کڑی او افزوی میں دل بچ گڑ راوست لے شو گڑ لال شو. ابراہیم علیہ السلام نے خوش آلے نبی اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ تر الوی ذات طال سنا دا اگر قربانیم لازم شوا او اگر تکبیرات تشریق پا امت باندی پا مخلوق باندی لازم شو خود بچ کو اسماعیل علیہ السلام را پاسے اگر گڑو بیا زبح شو لال شو دا مکی فقراو مسکینانو دا غیق وخی وخوڑے او خکرانی دا بیت اللہ کے دن ناویزان دو ډیر مودے پورے اخکران ویزان دو یاد عبداللہ ابن زبیر پا مارکا کہ چی حجاب ابن یوسف حملہ اکڑو بیت اللہ روان شنو پا کچی زائش دا قربانی دا ابراہیم علیہ السلام طریقہ دا صحابہ تپوس کئی ما هذه الادواحی یا رسول اللہ دا اللہ رسول دا قربانی سے شے دے سنت ابیکم ابراہیم دا ستاسو دا نکا ابراہیم طریقہ دا فما لنا فیها دا اللہ رسول زمان پا کسی دی وی دا هر ویخت پا عوض کے او دا گرد دا هر ولی پا عوض کے بدا اللہ نیکی در کئی او نبی علیہ السلام فرمائی پا دا غی ورزو کے دا قربانین بہترین عمل دا خود پا نزبل نشتا دے او نبی علیہ السلام فرمائی کم ساروی چا دا اللہ پا نوم پا دیر وز خیرات شو او قربانی شو دا بسرد خکرو سرد سوٹو او سرد دی ویختو دا اللہ پا دربار کی قبلی گی دا با اللہ تلی ابراہیم علیہ السلام زوی قربانی منگ بس قرب منگ سر پیسیش تڑی رو خلقو سر بیام قربانی نکے قربانی پا آگا چا چی زکاة پی فرضی دا زکاة نسام میں در تمخ کے بیلیو زکاة دا پارا مالی نامی شرط تے و دا قربانی دا پارا نامی مال شرط ندی سمت لب کہ یو سلی سر تجارت مال نی کنا او دس دو کور دی یو کور کی دیو سیگی او بل کوری دا ضرورت نا زیاد تے او دا اغی کور قیمت تقریبا شپیت زر غالبا بنن نسابی سو پینز شپیت زر ما تا چا یاد اکلے چا شپیت یاد اکلے خیر دو پنزوسنی میں تولی سپین زر معلوماتو کہتا سو تقریبا شپیت زر جوڑے گی دا اغا دو ام کور دا دا ضرورت نزیاتی دی قیمت پشپیتو زر اترسے گی قربانی بکئی یا نقد پیسے وطر شپیت زر دی یا یو خدا دا که کالی ور سر دا اونی مطولو نا کمی خو قربانی پی نشتا خو که کالی ور سر یو طول دی و نقد پیسی ور سر دی نو بیا با دا کالی قیمت کئی اگه نقد و پیسو سر بی جمع کئی چش پیتو ضرورتو رسیگی نو قربانی بکئی یا دا ضرورت نزیاد سامانی ور سر دی خز سر نو بیا با اگه ضرورت نزیاد سامانم قیمت کی و کالی بم قیمت کی شپیتو ضرورتو رسیگی نو قربانی بکئی یا یو سلی سر دا ضرورت نزیاد سامان دے حاجت اصلی نے علاوہ لکہ یو ٹوپک دے مثلا ادرس ہوکے دا پار پورا دے دا سر دویم ٹوپک دے دا غی قیمت چی یو زیادہ کش پیتو ضرورن اوڑی ش پیتو ترسی نو بیا با دیم قربانی کئی یا دے یو سلی دوم رزمک دا چی ادنا گزارے پی کئی گی نقدی و سر نشتا خود دوم رزمک دا چی ردو رد بچو پی معمولی گزارے کئی گی معمولی دیم قربانی کئی قربانی پا گڑ چیلی باندی کی گی ادھا کالی ادھا کال نکمی بیا پی قربانی نکی گی البت علماء لی کی اغا گڑ چی لمور وی لمور او پا شکل دا کال خکاری نو اغا دا شپگو میاشتو چینو پا غم قربانی کی گی پا بیلم اگر نا لمور خو چی سرو بی پا شکل دا کال خکاری پا شپگ میاشتی زم کی گی او پا چیلی چیلے چی دا کال نکمی قربانی نکی گی دارنگی بیلم اگر یا چرت سورو بنی جدا کال نکمی قربانی پی نکی گی غوا سندا میخا غوی دا دو کالو تا چیو رسی گی نو قربانی پی کی گی کرا دو کالو نکمی نو قربانی پی نکی گی دو کالو تاو رسی گی که غاخی کلی او کی نی کلی بعضی ساروی وی غاخی کلی او بعضی نکلی عمر تا بیگ بوری چی عمر دا دو کالو وی نو قربانی پی کی گی گڑ یا گڑا کے چیلے چیلی کے صرف دیو کس قربانی کے گی او پا دی غٹو سارو کی چی غوا میں خدا پاگی کے دی اوو پورے کسان شریکی دیش خدا چی کم کسان شریک قربانی کئی تا دی طول و نیت بدی چی دا اللہ دا پارا دا قربانی کو کدی اوو کسو کدی یو کسم دا غوا خی نیتو کو
نو دا دی طول قربانی اونشوال وری دا یاد ساته بل قربانه که اغا کسان زان زر شریک که چه علال خواری که پا دی اوو کسو که یو کسم حرام خور دی پیسه حرامی دی طول اونشوال وری حرام خور با پکن راولی حالا چه کم پیسه حلالی اغا زان زر شریک که اغا غوامی خچداغی لکه نیم پریشوی قربانی پی نکیگی وگی نیم پریشوی قربانی پی نکیگی غاخونه ده نیم نزیات یا نیم اوتی قربانی پی نکیگی طول غاخونه نشتا نو که گایه سمخ ولیش و اوره مضبوطه و نو خیر ده قربانی پی کیگی و که نشوخ ولی سمخ گایا بیا پی نکیگی یا وسترگی لنده ده یا دوال لنده دی بیا پی قربانی نکیگی دارنگی خکره مات ته ده نیم نزیات بیا پی قربانی نکیگی که پیدایشی خکرونه نشتا نو قربانی پی خیر ده کیگی پخ پا گوڑ دے نو که رسیدیش واغا میدان تا پاسانا نو قربانی پی کی گی و کناغا دا زبح میدان تا پاسانا نشو رسیدی بیا پی قربانی نکی گی عیب جن ساروی باند قربانی مکوی روغ و خشتق کل ساروی والے کم ساروی دے واغشتا واغا که پی دی بازی خلقوی ساروی مغشت تیرے پی کئی پی بتی ناخلی او کدا دردی گی نو پا دی غلانز ولی یخی و بوا چوا اگه سر دل ختمی گو که بیام چگی ویو تنگی تی اپیتی اولا شوا پسی و تا گیا که واچه و پاگی اخرا و تا با پی پی استعمال که نراولی نساروی بیا چه الاله نو چه کم ده داختر منسکی گی لکه کلی که داختر دماندن مخ که الالول بنه که داختر دماندن پس با الالول که یو صحابی داختر دماندن مخ که الال کرده و نبیت هم وطوی ده وقی شو وی بل الال که است او که بانده کی وی چه کم و علاقو که داختر منده کی گی نو آغی که خیر دی وقتی ملالوله شه بیا چه کلا علاله نو دا دره ورزو که زب حکی گی داختر لنبه روز او دوی مرز او دره مرز دا دره مرزی دا غروب نپس بیا بنده شی خبره دا شپیم علالوله شه خو مکروه دا تنزیهی او دا روز علالوله بهتر دی او چه علاله قبله تا بوله مخ که پخ پلم علالوله شه دا بل پلاسم علالوله شه چه علالی مرگری دی پکار دی جتول حاضری او چه علالی قبلی تا ولی مخ که او تلا چاله مخ که تیره که چاله با دا ساروی مخ که نه تیره گوری دام گناه دا چاله نبا ساروی نبا غیر با چاله تیره چه اغی نینی او ضرب علالی و بسم الله و الله اکبر بس دا کافی دی بعضی وقت که مولام راشی وی تا پلاس که دا اغا علالو لوالی ملالی نو دوالا با بسم الله و الله اکبر وی بسم الله والله اکبر دا کافی دی او زر بالا لی فوری بالا لی او چه کلا علا لکی نو سرمن بالا و باسی چه ساتی و خیجی ترسو تسانی و تینو سرمن بتینو باسی او چه سکم شریکوال دی پکی گوریات ساتی داغی نو با قیده تپوس کئی داست دا فلان کی صدا که مثلا یو سالی نیشتا و داغن ری تپوس نده کلو تاولی سونی ولا دا نسی که گی که دی که وزر شپگ نور مرگری دی اغشپگ ام غرق للا دیکھ احتیاط کوئے لگن دے بیا چے علال شی تاقی غوخا خدا دا چی نیما پا خپل اخری پا بچو اخری نیما پا رشتداران اخری نیما خیرات کے او کٹول ہم سر ایزان لساتی نو ساتے لیشی او سرمن ایک کزان لپا استعمال را والی زان لتے بورقا جوڑے بورقا چے جوڑو لیشی لمسیتی جوڑے لمسیتی جوڑو لیشی تولے بالخت جوڑے نو بلکل جوڑو لیشی او کہ نغد ورکے نو ارچالے ورکو لیشی سرمن نغدا سرمن غریب لم ورکول شي مالدار لم ورکول شي نغدا کدا نشته چې دا مالدار دی نه نغدا سرمل صدقه ده او می مالدار ته بخل شي او می غریب ته بخل شي خو چې خر صدقلا په پیسو نو بیا به پیسې غریب لور ورکه مالدار لبا نه ورکه او پیسې به په جمعات نه لګي ګوري لخپو مثلا د غوخه ده تقسیم به کې ټول یو شان دي او کسان دی وزا دی کی درے کسان دی درے زائے دی کی ہاں کپا شریک ہے چالی یو کس لورکی دا زلنا نو ٹک دا خود اللہ نے گورے سو کم نورکی خپکے گئے ما یو کسی اپا خپول اس کی دی ویدہ ما مور بڑے دا او دا اخپے بزا غلی او سم نورو دلنا خودے خبری دا دتپا کا خبر اکو ما تبیلی شوی دی وی پلان کی خپی یو لید میں تاسو وی چولا منو منگا گو نکنو میں علمو وی نا علم والی ولی دا مور خپی کمزوری ندی سم دا غلط خبری دا سمکوه یا دا سر طول یا وزیشی و چه تا غریب لور که دا رنگی سر ده سر تقسیم که وو کسانو بانی تقسیم که یو کس مازغی اولا نبل پا غاخونو سکی جب و مازغی اولا دا غاخونو تقسیم که
غاغون سکے خلے کے خم نے لگی نو ودا ہے تقسیم کا او کتے ہوئے کہ تقسیم خونے کی گلانجا پی جوڑی گی نو چاہ غریب لور کا خون دا سر ہے کا دے طریقہ دا تردیہ دا پوری چے کم پڑے دے او کم دا گیا گا مزید اب ہم خیرات کے ہاں قصاب چے دا لس قصابی کئی نو دا اغلب سرمن گوری پا مزدورے کے نو ورکے اغلب مزدوری دا جیبا ورکا ہاں سرمن دا او کاغذ نہ قصاب پا بیاخلی خرسہ کا پی کپا غی خرس ہے پا قصابو کپا بلچا خرس ہے نو خرسکو لے شیخو پا مزدورے کے بولا نا ورکیزا کدا سرمن دا مزدورے دا پارا نا دا خیرات تا ٹولا خیرات شوی دا نو دا یو سو خبری میں در تا ترس کللی تکبیرات تشریق دا عرفی پر شروع کی گی عرفی پر وز دلشتو مندونو پسی عرفی روز دا اختر لنبی روز دا اختر دوی مروز دا اختر دری مروز دا اختر پسلولو مروز نمازیگر منزل پوری ختمی گی الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد دا تکبیرات بوائے خذا بموی سڑی بموی خذا بپٹوی سڑی یوزل پزور ویل واجب دی.